sushi runa luande kuma ula pipi. Oh no. Mi da zlome guali ci la tasara wa dukama. Mi da zlome guali ci la tasara wa dukama uzama khaza khapaki gino za sukama. Mi da zlome guali ci la tasara wa dukama uzama khaza khapaki gino za sukama. Awaga yavira tanda sana sammiola jorgala deno saka yo miola da pasa bal miola ukama. او تاسو را تازه کې پاتې شوه دې او زمرانه د ستا د کور په دروازه کې پاتې شوه دې تاسو را تازه کې پاتې شوه دې او زمرانه د ستا د کور په دروازه کې پاتې شوه دې او نن مې یو خپل جنې ولې د چتلا پکې او زمرانه د صدر په مزد کې پاتې شوه دې او څنګه باندې پلار زمارشتي نو سین کارو کې ما سره یو ځای پسې روزه کې پاتې شوه دې او زلمی چې راشي خلک ولاړه وباسي او د ناوې کور ولالوه وباسي زلمی چې راشي خلک ولاړه وباسي او د ناوې کور ولالوه وباسي او زه چې دیدن لستا کوسي ته درشم خلک سیکل نه میوه وباسي او وي نوکر خیر که د افسر کره اوسېږي او وي نوکر خیر که د افسر کره اوسېږي افسر نه چې د نوکر کره اوسېږي او ښځه ډېره ده خوږه خو دومره هم نه چې سړی پسې د سخر کره اوسېږي او وي کله د یو کله د بل سره وي ملک ته وي دغسې لوټو وخوړو وي کله د یو کله د بل سره وي ملک ته وي دغسې لوټو وخوړو پاکستان سمه د مستو کټوې ده او پیروي ټول ترې نه پاک وخوړو او وي نن مې چې راشي ښکلي اشنا نن مې چې راشي ښکلي اشنا زوبا کوما نازو ادا نګوري بابا مینا مینا نګوري بابا مینا مینا ماتا په خندا او ماتا په خندا مدینه مې سلو کړې دي مې کمزې چوینې ارزې بوډا مې کمزې چوینې ارزې بوډا یا په پروي یا وی ګوډا نو زوري کا پسپینا ګرا نصوری کا پسپینا گرا لار کے پسندا او لار کے پسندا ادا بیا دا نوانا دی را شکور پا رخصار زما او زل پی تار پا تار زما نن سبا خدا سی سالی نشتا چی پینزه دارا او دری دارو پسی بیل نی می بیا دران دران دی می بیا دران دران دی دا بیلو ندا سرکار زما بل نشتا روزگار زما می بیا دران دران دی بیا جون غریبانو تا غم شو پکورونو کې بیا جون غریبانو تا غم شو پکورونو کې وزر بیلو نه دی او یو پی د بمبی کنا مین نه چی پوتلې سوې پیسو کې تا دار زما مین نه چی پوتلې سوې پیسو کې تا دار زما بل نشتا روزگار زما مې بیا تران تران دی دا یو سړی بهر ملته تللی وو نو هغه ویوي چې زه هلته کښې لاړم نو داسې یو هلته سوپې پرتې وې هوی نه پکښې د ملاستې چل لاته نه د ناستې نو هلته داسې یو هلته به ورکوزېدې نو که دې چر خوړه که دې پوله خوړه په کتار باندې کړي لګېدلي وو نو هغه کس هغه وی چې مونږ سره هلته یو ښځه هاونه نو یو یا منیجر پسې لاړ چې مونږ کوچي ډوډۍ نه ده خوړلې وی هغه ته کتا خوړلې که دې نه خوړلې ما له زر روپۍ را کوه تیاره پرته وخوړه به دې که نه چې بیا د چیو ټایم شوی دی وي چې مونږ خو بیا چی نه ده څکلې هغه ته یې کتا څکلي که دې نه څکلې ترموسونه ډکو ځان ته به دې اچولې او څکله به دې چې هغې نه پنځه سوه اغوستې دي د یو ګنټه تېره شوې ده د ښځې هاون تللې دی منیجر یې د ګرېوانه را ټینګ کړي تا زما ښځې ته لاس اچولې دی هغه ته یې ما نه دی ورچولې که تا ورچولې که نه یې ورچولې هلته یاره ناسته ورچولې به دې که نه ادا یو اجي او شیطان برغه زمینداری کوله نو هغه اجي ته شیطان ویوي دا ځل اجي داسې فصل کرو چې دا وې حصته یې او سر یې زما یې نو هغه اجي ورته کچالانو کرلو نو هغه اجي ته دا کچالان خو په ځمکه کښې پاڼې سر کړې نو شیطان پاڼې وړلې او اجي ته کچالان وړلو چې بیا دغه شی دی وي چې زه خو دوکه شوم وي څنګه وي تا کچالان وړو ما پاڼې وړلې هغه ورته وي ښه وی اجي صاحب وي داسې دا ځل فصل داسې کرو چې دا ویښې زما یو سر ایسته یي هغه اجي ورته غنم وکرلو شیطان تش بوس وړلو اجي دې نه غنم وړلو
نیجی دو خوبیا دو پاشو ما با دی سنگ ما بوس مولو دا غنم مولو دا زلدا سی فصل کرو چی دا سریم زمائی ویلیم زمائی اگا جیو تا جوار بارلو نا اگا جیو شیطان تا شیطان تی مولو اگا جی تی کم دین دا مولو بو دی زما د سپګو سردن یادې او لګي اولټوا زما دښو دې بابا دې او لګي اولټوا او یو هندو او یو مسلمانی یو هندو یو مسلمانی دا یو هندو یو مسلمان او یو سیدی په شریکه موټر سایکل اغستی ناغا سکی بوزی دا خپل مندر نیتاو راتاو کی نو رای ولی ویدری نو بیاغ اندو بوزی دا خپل مندر نیتاو راتاو کی نو چی مسلمان بوزی نو بلا وحنی چی راشی نو اگه اندو اتا اگه موٹر سیکل دیر دراری کئی ناغا اندو سکو اتا وی دیو چی منگو تا دا دراری نکا ویوش دراری کی وی دیما مسلمان کو وی سنت میں کو چی کتیو کتا وین سلینسر پری کلیو او دا پتی رفتار رشکا روانو ولار کی ولا بے امہ لورا لیو بے راہی جا ناغی و تاوی پسو می بوزی لسو نیزد زد سر زما چرا روانا کلی دا اخپل زی که کزا کلی دا نایی ولا پینزو رو بے ور کلی بیا بے تا سر ما پلس خبرو کلا تا پینزر اکلی ناغی و تاوی خوار شی دا پینزر سر تر آلی کنا